بسم اللہ الرحمن الرحیم. څنګه چې تاسو ته پته ده د کورونا وبا په ملک کې خوره شوې ده او د هغې سره ډېر خوف او راسم هغه شوی دی او ډېر اقدامات اخیستل شوي دي او خاص کر لاک ډاون خلک لاک ډاون دا صوبائی حکومتونه په لاک ډاون طرف ته تللي دي. دې نه مخکې سکندر خان هم تاسو سره په دې باندې خبرې کړې دي. زما صرف دا مقصد و چې دې کې د پارټۍ یو کردار دی دا پارٹی ورکران یو کردار دے نو مونږ نه پکار لے چې مونږ دا خپل کردار پدې کې احسن طریقې سره ادا کو دے کې دا پارٹی کارکنان چې کوم التا دا عوام څنګه خدمت کولی شي دا غیر پر تا کو دو پکار دے ایڈمنسٹریشن سره تاون پکار دے چې هغه یې سر ہدایت کوي هغه باندې تاون کول پکار دے او خلکو ته خپل ملګرو ته ویل پکار دي چې دے کې تاون چې سو پورې دا عوام تاون نه دا مسئلہ دا سے آسان نشی خلاصے دے دا یو ڈیرا سنگین مسئلہ دا او پدے کے چې سامرا دا یو بل کانٹیکٹ نی او یو بل نا جدائی او پخپل کورونو کے خلق ای نو دے کے دا وبا با محدود چی دے کے نور ڈیر اقدامات تی چاگا با سیاسی پارٹے او حکومت پخپل زیما دے مونگا سیاسی پارٹو هم د دې لپاره یو لایمل طے کړی دی هغې باندې به عمل کوو خو کارکنان دې کې چې دی خپل بیانات ورکول او خلکو له حوصله ورکول او په هغې باندې فیسبوک باندې چې مونږ خپل د خلکو آگاهي وکړو چې دا یو داسې مسله ده چې په دې کې ټول مونږ په دې کې خپل یو حصہ واخلو او انتظامیہ سرم هغه وکړو او معاشرتی طور باندې پکار دے چې موږ خپل د کلو کلی امام صاحبانو ته د جماعت امام صاحبانو سره هغوی سرم په دې باندې خبرو کړو چې هغوی اعلاناتو کی او چې خلک د دې نه آگاهي وشي او خلکو ته مشوره ورکړو. نو د دې لپاره زما دا ستاسو ته خواست دی چې خپل یو کردار ادا کړي بهشت یو سیاسي پارټۍ چې کوم ځای کې اوس ضروریات دي او خلکو سره مدد کولی نو هغې کې ورسره بڑھ چڑھ کے حصہ واخلي عوامو خاص کر د هغې طبقې چې څوک مجبور دي څوک په دې هغې کې د دې په وجه ورته مزدوري نه ملاوي کار نه ملاوي کی دا وی مدد کول زمونږ ټولو فرض دی. زه امید لرم چې زمونږ ملګري به په دې کې خپل یو کردار یو فعال کردار ادا کړي.